بلکې د فساد ادارې کارکونکو د اعتراضي حرکت پر مهال د قانون وزارت هغه پریکړه وغندله چې له مخې په مزار او شبرغان کې د ادارې شاوخوا 600 کارمندان تنفیز او له دندې لرې کړای شوي دي. د مزار تحفیصات او دغه مترس کارکونکو چې د بلخ ولایتي شورا په انګړ کې ټول شي د قانون وزارت یا د پریکړې غیر قانوني او سلیقوي وبلله. بلخ تحفیصات او د کارګرانو د اتحادیې مشر انجینر غلام حیدر اخګر وایي چې حکومت او قانون وزارت دا حق نه لري سود او دولتي ادارې دومره ډېر شمېر غړي په یو ځای تنفیز کړي. هغه وایي چې کارکونکو د خپل فعالیت په موده کې د هیواد په بېلابېلو برخو کې د نفت اته او د غازی مواد او معدنونو استخراج او ګټه اخیستنې ته وړاندې کړي دي. در کدام ارګان دولتي در کدام ارګان دولتي در کدام تاریخ در کدام زمان یک اداره دولتي بلعموم 500-600 نفر تنقید شده و مرا شما برای ما مقامات اگر صدای مرا میشنوین شما آیا اگر گوش شنوا دارین آیا چشم بینا دارین آیا شما میبینین کارگرای تفاوضات اکثر از اینا یک سال دو سال زیادتر زیاد به تقاعدش مانده به عوض اینکه اینا وقت تقاعد خود پورا کنه به تقاعد سقف داده شود و از تقاعد خود استفاده کنه شما نا جوان مردانه ای کارگرا را به تنقید سوق میتین که از تمام امتیازات خود محروم بمانه. د دې ادارې نور کارکوونکي وایي چې دولتي مسؤلین د خپلو تورو شیشو له منځه ولس نه شیلیدی او د خپلو پریکړو عواقب ته فکر نه کوي. زه په ډاکټر صاحب اشرف غنی احمدزي باندې ته احترامانه ورته خواهش کوم هغه کسان چې وافر معاشونه لري قطع که بندي هغه کسان چې د خارج راځي دلته په موږ باندې حکومت کوي زموږ په بیچارګۍ او په ناتواني باندې خبر نه دي په فقر او په بیچارګۍ باندې خبر نه دي هغه ایسته که هغه ته موقع مه ورکوه هغه ته ډالري معاش مه ورکوه هغه معاشونه قطع که چې بودیجه دا دولتي کې دی لږ کې دغه راسي کمی راسي نو دا چاغ خو درسته نه دی ما خپل انرژي د لاسه ورکړې. نمې 5000 معاش هستم د ای 5000 ماش برم کرای برق شوه کرای خانه شوه کرای خوراکه شوه دمی هم شکر میکنم امرم دولت از دانم میکشه دمی 5000 ماش هم برای نمیمانه که ایزابی بس میکنه خراب میشه دیگه سر نوشتی ما دیگه کارمند خانه ندارم غیر خودم ماش خور هستم دیگه هیچ کس در خانه ما ماش خور نیست. د بلغ د ولایتي شورا رئیس هم د کارکونکو تنفیس پاړه د قانون وزارت دغه پریکړه ظالمانه بولی. افضل حدید چې په دغه اعتراضي حرکت کې ګډون کړی و له حکومت او په ځانګړي ډول له قانون وزارت څخه یې غوښتنه وکړه چې په دې تړاو خپله پریکړه بیرته واخلي. میخوایم از رهبری وزارت محترم معدن که چنین تصمیم ظالمانه را نگیرن در حقیقت بگذارن که شعاری که حکومت وحدت ملی برای مردم افغانستان داده بود که ما جای کار برای مردم افغانستان باز میکنیم و اینا هر روز میبینیم که لقمه نان مردم افغانستان از دهن اولادایشان میگیرن. امیدوار هستم که این تصمیم عملی نشه و تجدید نظر صورت بگیره و نباید این کار در این مقطع زمانی صورت بگیره و کسایی که این تصمیم را میگیره اصلا ما فکر میکنم اونا برای ملت افغانستان اصلا کار نمیکنن و درد ملت افغانستان را خبر ندارن که این ملت بیچاره چی بکنه. با 5000-6000 معاش اینا آمدن و همین معاش ها را میخواین از اینا بگیرن. د بلخ ولایتي شورا رئیس همدار از غواړي چې مرکزی حکومت باید په دې تړاو یو پلاوی وګماري سوله کره څېړنو وروسته د کارکونکو په اړه تصمیم ونیول شي. د قانون وزارت تر اوسه په دې اړه رسنیو ته څه نه دي ویلي.